څنګه چې موږ په پریویس ویډیوز کې داسې ترتیب جوړ کړو چې اول به یو د سټارټ نه د هغې یو آپشن به موږ کتو. نو راځئ په دې کې اوس ګورو یو آپشن چې هغه څه دي. د ټول نه اولنی چې دی کمیشنز دي، چې څه کله پراډکټ سیل شي ستاسو نه او سو کسټمر هغه پراډکټ والي، نو تاسو ته چې کوم کمیشنز میلاو شي هغه به ټول لږې ښیي چې دا پراډکټ د دې یو وینډر نه سیل شو او دونه کمیشن پکې تا ته میلاو شو او د دې پراډکټ سټیټس دا دی، آرډر آی ډي هغه هر څه به دلته ښیي. دویم آپشن پسې دی ټو ډو لیسټ. په ټو ډو لیسټ کې به که فرض کړه تاسو کم وینډرز چې دي، شاپ کیپرز چې دي، کوم چې سټورز دلته کې جوړ کړي، سټور آنرز، هغو چې کله څه پراډکټ پبلش کوي یا پراډکټ نیو ایډ کې کوپن کوډ کریټ کړي تا او د اپروول دپاره تا ته څه ضرورت دي چې تا هغې اپروول کړي، نو هغه په دې ټو ډو کې اپیر کېږي چې دا ټاسک دی، دا پراډکټ دی، دا ته اپروف کې نه اپروف کې ډینای کې، هغه ټول آپشنز په دې کې موجود دي. بل آپشن دی د اناونسمنټس. اناونسمنټس کې چې دی اناونسمنټس آر ویزیبل by only the vendor through the vendor dashboard. Message are directly vendor dashboard या direct message section. You may use this section to broadcast your announcement. دا announcements چې دي دا د شاپ کیپرز لپاره یا د وینډرز لپاره دي. کله چې وینډرز راشي او تاسو په سایټ باندې دغه کریټ کړي او تاسو هغو لپاره څه اناونسمنټ کول غواړئ چې د دې ځای نه نیو اناونسمنټ ایډ کړئ، نو هغو ته دا اناونسمنټ کولی شي چې دا ټایټل دی، دا څه اناونسمنټ دی، او تاسو پکې فرض کړه څه یو آر ایل څه ایډ کول غواړئ هغه دلته کې ایډ کولی شي. اگر تاسو سپیسیفیک وینډر ته هغه اناونسمنټ کول غواړئ نو هغه دې ته کولی شي. دا اناونسمنټ چې دي دا به هغه ته د هغه په ډیشبورډ ته چې کله لاګین شي، دا ډیشبورډ به موږ وروسته وګورو چې څنګه یي او کار څنګه کوي. د هغه ځای کې به دې ته دا اناونسمنټ شو کېږي چې اډمن ماته دا اناونسمنټ کړی دی. بل پسې آپشن دی نالج بیس. Knowledge base section is visible only by vendor throughout the vendor dashboard. You may use this section on board your vendors, share tutorials, best practice, how to guides or whatever you feel is appropriate with your vendors. د ریډینګ نه پس په تاسو د دې څه پته لګي چې د دې کار سره خو زه به یو پیره بیا هم ووایم. نالج بیس فرض که تاسو خپل وینډر راشي په هغې باندې اکاونټ کریټ کړي، نو نالج بیس کې تاسو هغه ته دا آپشنز ښویلی شئ که فرض که هغه سره د دې دا کوم طریقه کار چې تاسو د هغه سره دا شیر کوئ یا ورسره نور څه ټوټوریلز یا څه ګایډنس ورسره شیر کوئ، لکه هاو ټو دلته کې چې بیسټ پریکټس دا دی چې هاو ټو، لکه فرض که اوس یو نیو یوزر راغی هغه شاپ کریټ کو وینډر شاپ کریټ کو وینډر اکاونټ یې کریټ کو ستاسو په ویب سایټ باندې، تاسو هغه ته په نالج بیس کې مختلف ټوټوریلز ښویلی شئ چې لکه هاو ټو ایډ پراډکټس ټو یور ډیشبورډ، هاو ټو منیج پراډکټس ان ډیشبورډ، هاو یو ګیټ پیمنټس، دغه شانتې مختلف آپشنز تاسو هغه ته ښویلی شئ. که فرض که هغه په دې ډیشبورډ په حساب نه وي پوه، نور ډیشبورډ کې دونه مشکل څه نه وي، اساني، خو بیا هم که تاسو هغه ته څه ګایډنس ورکول غواړئ په دې نالج بیس کې ورته ورکولی شئ، لیکن نیو نالج بیس کې ایډ کړئ هغه ګایډنس ورله ورکولی شئ. بل آپشن چې دی دا دی د وینډرز. په وینډرز کې چې تاسو څومره وینډرز جوړ کړي اکاونټس هغه به دلته کې ښیي، تاسو دې ځای کې نه مینولي هم کریټ کولی شئ د وینډرز لپاره اکاونټ، او نور چې کم جوړ شوي هغه به تاسو ته په دې ځای کې ښیي. بل آپشن چې دی هغه دی ریپورټس. ریپورټس کوم څونه ټوټل سیلینګ چې شوی، بیا په هغې کې وینډرز نه سپیسیفیک وینډر څونه سیلینګ کړي، کم کم پراډکټ نه سیلینګ شوی، هغه ټول د کم چې دی هغه ټول انالیټکس دلته کې ښیي ریپورټ جنریټ کوي. په دې پسې بیا یو دلته کې سیټینګ آپشن دی، یو د ایکسټینشنز آپشن. د ایکسټینشنز دا آپشن به تیاول وګورو، سیټینګ له به وروسته راشو. ایکسټینشنز کې چې دي که فرض کړه تاسو دې ته نور څه ایکسټرا آپشنز دی مارکیټ پلیس دی پلګین ته ایډ کول غواړئ، هغه په دې ایکسټینشن کې اویلیبل کې تاسو ته ښیي چې نور ایډانز هم د دې لپاره اویلیبل دي. که تاسو د خپل سټور کې مطلب نور ایکسټرا آپشنز ایډ کوئ نو هغه ترو ایډانز دلته کې مختلف ایډانز موجود دي. دا ټوټل پیک چې دی د دوی په $494 باندې دی. تاسو پکې یو جدا جدا دغه هم اخیستی شئ، کم پلګینز ته ستاسو ضرورت وي هغه بای کولی شئ، یا که ستاسو سره خپل ډیولپر یا په خپله ډیولپمنټ کوئ نو تاسو په خپله هم دا ډیولپ کولی شئ. نو ایډانس سیکشن کې دغه شو، اوس سیټینګ پاتې شو، سیټینګ به په نیکسټ ویډیو کې ګورو ځکه په دې کې ډېر آپشنز دي، نو چې په قلاره یو آپشن دی.